ویلکم بیک په خیر راغلی بیرته درس ته مو راځو اوس به موږ ډیزاین ټیپ خو مې درته وویل د ټیبل مربوط چې دې سره اوس موږ لیاوټ ټیپ یا لیاوټ منیو هم وایو د ټیبل مربوط د دې لیاوټ برابرول دي لیاوټ مطلب څه شی ده لیاوټ مطلب د دې دغه موجودیت د سټرکچر ده چې دا موږ څنګه باید برابر کو کوم ځکه یو چې دا سیل چې د غټ وي وړوکی وي څنګه وي د سیل اندازه څنګه وي غټه وي وړوکی وي لیکل په کومه طرف باندې راشي دا ټول شیزونه چې موږ وایو دا موږ په لیاوټ کې اوس وایو امپورټنت ده مهم ده یو اپشن د وایم نو تاسو ورته اوس ګورئ راځم اول خبره د ځکه موږ کوو د سلیکشن خو هغه خبره ده چې تاسو یو څه سلیکټ کوئ دلته کې تاسو ته اپشن درکې ته غواړئ دا سیل تاسو سره سلیکټ شي یو خدای چې سمپل راځي خپل سلیکټ کوي ګوره دا رقم ته د ماوس لارینا او یا راځي دلته کې ودرېږي ورته چې ماته دغه سیل چې درته سلیکټ کړه دا سیل تاسو سره سلیکټ شو چې په دې کې وسته څه کول غواړي هغه ته پکې کولای شي شیډینګ غواړي پر مثال دی ته کلر ملر چینج کینو ته پرې چینج کولای شي خیال هم دا ورته طریقې سره چې کېږي دا یو سیل ما سلیکټ کړلو نو کولای شم چې زه ډیزاین وکم رنگ ورته چینج کړم غواړي کالم دا ټول کالم راته سلیکټ کړه سر اول سر نه اخره پرې ګور دا شانتي راته سلیکټ کړو اوس غواړي دې ته ټول ته رنگ مانګ چینج کینو کولای شي چې رنگ مانګ ورته چینج کړي وملیدلو دا بل شولو غواړي چې نه سوکا دغه راته سلیکټ کا څه شي ته سلیکټ کوم دغه مطلب نه رو راته سلیکټ کا بر کوم هیډر رو چې کولای نه ټول رو ته سلیکټ کا سره رو راته سلیکټ کړي اوس غواړم چې دې ته یو کلر ورکم راشه کلر ورته ورکې خو ورکولای شي خیال بم نه ورته چې اوس هم نه ورته خیال نو بیا تاسو زه به ویلاج خایم وایس کې بیا تا وایم ښه دغه شانتي وګورئ سکولر شي ټول رو څنګه کیا سلیکټ کړئ خدامه شلو او یو کس وایي چې نه ته خدا وایي زه وایم ون ټیبل سلیکټ شي راشه ون ټیبل سلیکټ کړه دا طریقه شو ده ټیبل سلیکټ کول اوس په دې چې شي کوي چې هر شی ته به هغه په کولای شي چې څنګه دی په کار وزړو او څنګه دی زلو غواړي هغه ټول کارونه ته په کولای شي انا اخري تر پرې کولای شي دا زیر رنگ ډیر خرنګ ده صحیح ده کنه او زه معلومیږي نو دا وګوره هر قسم ته کار تاسو به کولای شي ځکه سلیکشن تاسو سلیکټ کوئ ټول ټیبل دیز نه هم تاسو کولای شئ چې سلیکټ کړئ ټول ټیبل تاسو سره سلیکټ کیږي او دیز نه کولای شئ دا سلیکټ کړئ اما غسه چې مخکې مې درته ویل هغه بیرته راغل واپس ښه ګریډ لاینز مخکې ګوره شو کېدل هم نه صحیح خو دلته به تاسو بیخي خبرې فوها شي ګوره دلته کې راځم ودرېږم او زه یو ټیبل اخلم راغلم ته کې مې یو دنه ټیبل واخیستلو اوس کې دا زما سره ټیبل شولو اوس د ټیبل ته زه راځم دې ځینه ورته بارډرز اخلم ګورئ چې زه اخلم سره کم ته راځي خو زه دلته وایم چې زه کله بارډرز اخلم دې ته د ګریډ لاین شو سی او کنه ګریډ لاین دی شو کی یو ګریډ لاینز راته شو کوا فرض که زه اوس ورته وایم چې ما ته څنګه چل وکا ما ته یو بارډر راکا څنګه بارډر راکا زما بارډر په کار دی ګوره all side border دادی ګوره دا اوس ګریډ لاینز غونډه شو کیږي خیرند ورته مخکې ګوره خط شو کې دا اوس ګوره ګریډ لاینز دي مطلب دا ګوره ډاټ غونډه شو کیږي نه ډاټ غونډه شو کیږي خیرند اوس دې کې دا اپشن ګوره آن شولو وګورئ نو بارډرز دي ګوره نو بارډرز کومه خو بارډر نشته دا خو ګریډ لاین شو کیږي بارډر یا خاصم بارډر د موږ ورته ویل دي همدا شان دی ګوره آوټ ساید دی ها انساید ګریډ لاینز مې وته ګوره خو دې ګوره یو ګریډ لاینز ختم کوم به ماته چیک کړئ ګریډ لاینز غونډې نه خي به ماته چې کوم بارډر ورکوم هغه ماته د خط غونډې خي ګوره مولدلو نو دې نه راشي کدا ګریډ لاینز او ختموي به تاسو ته هغه شان دی نه خي نو دا موږ سره ګریډ لاینز چې څه طریقې سره وسی ګریډ لاینز اوس تاسو را وستل غواړي او کې نه غواړي ٹھیک ده ګوره اوس ګوره ټول ډاټ شو ټول ډاټ شو ګرانیز دې کم درته اوس مو ان شاء الله سترګو کار کړی خیال هم ورته سمورته ویل چې راته وی خیا خو ګریډ لاینز په شکل کې درته خایا دې نه دا خو کو تاسو ته ګریډ لاینز کې نه خي ګریډ لاینز نه خو تا کا یا راشه دې کې د سکارو کې دا سلیکټ کا او واپس راشه ډیزاین ته او بارډرز ورته واخله all side border is not ګورئ لاین شکل کې دا شو کېږي بل کوم راشو د ځکه سو کو ډیزاین ته او د سټایل چینج کول دي نه بیرته دې ته چینج کو او دا بس سلیکټ کوم زه ټول
او اوس به ورته وایم چې ټول بارډر ورته ورکړه کوم سټایل کې په مو سټایل کې بیرته تا بارډر کا ٹھیک ده نو ګریډ لاینز غواړئ تاسو ته ګریډ لاینز کې شو کېږي او که شاندې غواړئ او شاندې برته شو کېږي ګریډ لاینز به بیخي چک اخواته کو لکه پراپرټیز دي پراپرټیز د ټیبل مربوطه پراپرټیان دي ځینې اپشن کې تاسو سره هلته کې نوې ځینې دلته کې شته ده اول ټیبل ته راځو ټیبل سایز د دې ویټ هایټ څنګه وي څومره ووسی تاسو کولای شئ د دې نه هم ورته د دې میجرمنټ یا ویډ هایټ وټاکیا دې چې کوم میجر مونږ اخلو دا ګوره په انچز کې ده تی پرسنټ کې اخلي که په انچز کې اخلي هر څه کې چې اخلي تی اخلي د ګور د پیج 60% راغللو که زه ورته مچ نه د دې پیج 50% او د پیج نیمایي شي څه شي وسی د پیج نیمایي براشي تاسو لیکل هم سي په دغه ځکه او دې نه تاسو کومولای زیاتواله راوستل شي سیز مو پرسنټیج باندې واخلو تاسو کې کوم وګوره د پیج نیمایي راغلل دا څومره سایز مارکس وګوره د دې پر یو کنه د نیمایي دار راغلو نو دې نم تاسو کولای شئ پراپرټیز نه چې تاسو خپل د ټیبل سایز ورته برابر کړئ او ورته ورکړئ سل میکړلو پرسنټیج کې غواړي هو دا به سي اوکی کو وګوره سل په سره چې څومره وي وسانو تر بل سره پورې ورسېدلو د کې ټیبل مربوطه پراپرټیز تاسو په دې باندې کار وکړئ بل دلته کې ټیبل د زمنګ سره لیکلم وي او دا ټیبل دی په کوم ځای کې موجود وي ګوره ټیبل هغه سر نه شروع ده که زه کوم ګوره دا هغه سر ته ځي که دلته کې ټیبل سایز کوم دا کوم ځای ته ځي دا زما سره هغه سر ته ځي زه ورته وایم چې نه ما چې څومره سایز ورکړم دا مابین ته راوړه کوم ځای ته راوړه ته مابین ته دی باید راشي تاسو ګوره د پیج مابین ته راغلو خیال هم ورته بیخي د پیج مابین ته راغلو ته هر څومره ټیبل اخلي خو دا به تاسو د پیج په مابین کې وي اوس که دې ته لاندې لیکل کوي کا کنه لیکل سره کوم ته لیکل ته غواړي هغه لیکل ته ورنه کولای شي څومره لیکل چې ته غواړي او هر څه ته غواړي هغه لیکل ته ترې نه کولای شي 50 ټاغه مې راوستل پاراګراف تک تکړه صرف لیکل کا خلک دا ټیبل په کوم ذکر راغللو بیا زویم چې نه د څه کار ته کا چې دې سایت ته راوړل تر ټیبل په تاغه سایت ته راشي هم لیدلو بیا راشه دې ځکه نور هغه مشته ده ټیکس چې موږ لیکل کوو هغه څنګه راشي ور دا اوس ګور لاندې راځي زه ته چې نه لیکل د دې څنګه کوم ګور دغه ځکه دې باندې لیکل راځي دا ځکه خالی پاتې ده نه هغه ځکه دې لیکل ور سره راځي اوس ګور هلته کې مر سره راځي استاد سره پاتېږي اکثره کتابونو کې تاسو لوي دا شانتي راځي یو پکچر اخلي خو دا لیکل دا ځای خالی نه پریدي نه زه مچ ټیبل ما واخیستلو او ټیبل لاندې لیکل اس ټیبل دی بر راسي یا چې کوم څومره ټیبل داخله کله د سایز اضافه کم نو څه تا ګوري ورکه زه ته تیا کوم یا شپې ته کوم نو دا به کوم اثر په دې باندې لیکل باندې ګول ته څومره خالی وي غزي کې ودا لیکل ور سره راځي سينو لیکل تاسو د جسټیفای کول شي برابر ول شي هغه خپل کار ده نو دا د دې پراپرټیانه دغه د میته سایز خو د ټیبل دي نه میجرمنټ په انچز کې اخلي نو به انچز انداز ورکړه پرسنټیج کې اخلي پرسنټیج او همدارنګه دا لیکل کوم ځکه و سیس طریقې سره وګوره لکه به نور اپشن تاسو درکې چې کله دا ګور نه کې د بیل اپشن دي او که ته دا چیرته واخلي راوند به تاسو نور اپشن درکې چې دې سایډ دی راشي یعنی دا شان دی راشي ور یو خپل خاطر نه راوړم ما باندې کې دا لیکل دي خو دي خو نه راوړم ور د بل سټایل سمره زبردست راځي چې کله تاسو کتاب برابرولو یو تاسو د لیکل ته فائدہ او ګورئ چې څونه فائدہ درته کوي دې سایت ته راوړم مخکې بچا خواهش کنه خو دلته راغلی زه غواړم دې سایت ته راشي لیکل دې سایت ته راشي تاسو کولای شئ پراپرټیز نه وته سیټ کړئ صحیح لیبل د ډایرکشن څنګه ده لیفت ټو رائټ د کنه یعنی لیکل دی خو نه کو په دی خو باندې زی که فختو لیکل کې تو به دا سکے رائټ ټو لیفت به کې بیا به چې څه تا رائټ ټو لیفت به کې بیا ته صحیح ده ته پختو لیکل په کې خپ اساني باندې کولای شئ بل دلته کې موږ راځو څه شي دا پوزیشن خو مې درته ویل په خپل خو خبرم ته کولای دی پوزیشن وټاکي لیفت نه سمره یو کالم د څنګه وي دی ریلیټیو او مارجنز او پیج او پوزیشن او ورټیکل څنګه راشي ډیسټنس اراوند دا ټول تاسو د نه هم سیټ کولای شئ بل موږ راځو چې رو دا صرف د رو مربوط شي زونه دي صحیح ده رو سایز د څنګه وي فرض کړه دلته زه رو کې ودرېګم او اوس وتایم چې د دې رو د فاره اول رو د ولاړې او راځم پراپرټیز ته او د روګانی د څنګه وسی ته کولای شئ د نو ته سایز او ټاکي او ته برابر کې دا سایز د اټ لیست سمره وي او ایگزیکټلی د سمره تاسو د نه کولای شئ چې وته دا سیټ را سیټ کړئ ٹھیک ده مربوطه ټیبل رو ته ودل څومره غټه شول نو د نن تاسو کولای شئ چې دا سیټ کړئ ګور یو دانه تاسو کولای شئ ګور په یو اندازه باندې چې هر څه متنه غواړي څومره مربوطه غوښتنه و هغه کوم ته تاسو سیټ کولای شئ برابر ولای شي پراپرټیز کې ډیر خسته کار کوي د ځکه تاسو کار کوي صحیح نیکسٹ تزي بل تزي زګور دې ته وترالم بل وترالم نو ټول څنګه کې سلیکټ کیږي دومره سلیکټ شول سره ختمه به ته استلار صحیح شو همدا شانتي کالمز
مربوط دا شانتي راغله نیغ نه خو دسه دا بوز دا شانتي راځي د دې پرسنټ هغه د څنګه اوسي اندازه د څنګه اوسي څومره کې دی دا رقم سیلز دي سیلز کې چې ځکه لیکل کوم په کوم ځکه د راشد لیکل باټم کې دی لیفت کې دی رائټ کې دی یو سیل اندازه د څومره لازم پارس کې دي کې ودرېګم زه په دې سیلز کې ودرېم دي کې اوس نمبر لیکم ګوره نمبر دلته راځي کنه زما د سن د پکار څنګه مې پکار د پراپرټیز تر اعظم سیل کې ولاړم د لیکل دی مابین تراشي سیده مابین کې دی بيخي دلته غواړي کوم ځکه ته غواړي د دې الایمنت د لیکلو بټم کې غواړي مطلب دې ځکه دي شروع سو د لیکل شي دغه ځکه لیکل شي دې ځکه لیکل شي نو ته کولای شي دا وته سیټ کې او دې اندازم ته کولای شي چې برابر کې غني پر خواله دا د مې وته کم کړلو د انچز کې راغلو پرسنټیج کې غواړم تورته اخیستل شي کم دا شانتي غواړي هم ته اخیستل شي دا سټایل دې څه کله ور بيخي د مابین کې راغلل خدا به مونږه د التکیم برابرول شو راکای الټ ټیکست صحیح ده صحیح دي کې تاسو ټایټل ورکې هم دي د لپاره ډسکرپشن ورکې هغه د دې کې اخیستل شي الټرنیټیو ټیکست د خای دي د لپاره مربوطه ټیکست ورکول شي دا خدا کې څه شولې غواړي یو بل ټیبل ډرا کې دې نه کولای شي چې ته یو دانه خاصه ټیبل ډرا کې ها دلته راځي دې کې ټیبل ډرا کې زه اشتره سره ها ټول کوشن کوشنه ټیبل ډرا کوم د کې زلک چې کوم زما ډیټیلز دي معلومات دی غلي کوم دې کې ته کولای شي چې خپل مربوطه معلومات دی ورته وړاندې کې خلکو ته صحیح شو نو دا اوس موږ سره ټیبل ډرا کول اوس که ته غواړې د سیل ته اندازه کم او زیاته کې کولای شي کومه طریقې سره دې نه به اپشن ختم کم اپشن دې چې نه ختم کړو بس راځه ها ته درېګه ولیدلو دا کولای تاسو سایز وته سیټ کړئ برابر کړئ اریز مطلب دا زه غواړم چې دین دغه یو بارډر ختم کم بیا راوخله اریزر دغه فاق باندې کار کوي سیم ټو سیم فاق باندې کار کوي یو بارډر تانه وي خوخ راشه دلته کې ټیبل ته زما پرس کوم دي کې چې نه خوخ هغه ځونه فاق ولا شم دا مینه خوخ دا بونه سره کم فاق وک ما باندې کوم کالم نه خوخ هغه مونږ فاق ولا شي شاوخوا نه خوخ په صرف کلیک پکې کوه او بس نه کې دا سره ختميږي تر واخله دا څنګه کار کوي سره دیو بارډر ختمولو لپاره کار کوي ها ٹھیک شو ټیبل اخلي اوس دا ځای ته خالی پرې دی صبح تذکری لپاره ټیبل وګورئ تاسو چې هغه جوړ شوی دا یا د اطلاعنامو د لپاره چې جوړ شوی وي کې ځینې دا شان د خټ راغلی وي تاسو ټیبل جوړ کړئ بیا شي دغه کې دا کوم سیلز چې د اریزر په واسطه باندې څنګه کیونه ختمي کوي چې کوم مربوطه شي زونه تاسو په کار یې تاسو اخیستل شي د شان راشه ډرا ټیبل لا واخله نور سیلز په کې تر ډرا کې ډرای کا دې کوم ډرا کول غواړي ډرا کول شي خو مزیدار هیڅ مشکل نشته دا پکچر د لپاره وغیرہ شي زونه د لپاره هر څه ته غواړي هغه ته پکې کول شي صحیح ده دا چې کله وشولو د ګور پراپرټیز کې تاسو کوم شي زونه واخل سایز وغیرہ هغه دلته کې راځي اتومات د نه دا خو کړه چیک چې بیا د تاسو سره رانش ځکه چلته کوم روز سیلز موږ اخلو ټول دغه مربوطه راځي اوس په ناراضي صحیح ده ځاخله موږ دغه مربوطه به ناراضي چلته مو ته اوکې کړو امي ختم کړلو زه بای ډیفالت راځي اوس دلته راځو ډیلیټ وایو ډیلیټ کې مطلب زما په کار د چې یو سیل ډیلیټ کم د دې کې زه ولاړم په دې سیل کې اوس غواړم چې دا سیل باید ختم شي ډیلیټ شي دا څنګه ډیلیټ کولای شو بس صرف دلته ودرېږم ګوره شیفټ سیل لیفت دا چې کوم لیکل تاکړی دا کوم خواته لاړ شي افته زی ډاون ته وړي کوم خواته لاړ شي انټایر رو ونډه رو ډیلیټ کې دا سره کوم رو چې ټول ډیلیټ شي صحیح دا بس لیکلو خانه کې درته وکم دا ډیر خراشي دلته کې چې کم دا اوس ګور دلته کې ودرېګم نیم خانه کې ولاړ یم اوس غواړم چې ډیلیټ کوم سیل ډیلیټ کوم چې سیل ډیلیټ کوم نو دا کوم لیکل مې چې کړی دا کوم سایډ ته لاړ شي صحیح دا لیفت ته لاړ شي ور هغه لیفت سایډ ته ځي لیکل او بلکې زه غواړم چې نه دا ډیلیټ کا د سکار وکم چې بیرته واپس کوم انډو به کو کنټرول زد سره انډو میکړلو اوس زه راځم دلته کې دا مچ ماته ډیلیټ کسل اوس تم چې انټایر رو ټول رو راته ډیلیټ کا ټول رو دې نه ډیلیټ کیږي انټایر کالم او ګرم کوم رو هغه چې وساري وخړلو انټایر کالم د پدې کې هغه ډیلیټ کوي تاسو به ټول کالم چې هغه ور سره بیا ډیلیټ شي دا نیم والا کالم سیده مخنیخ چې څومره سیل دي ټول ډیلیټ کیږي خیر هم دورته همدا شان دي کو غواړي فرض کا په سیلز کې لیفت ته شفت کوي رائټ ته شفت کوي اف شفت کوي بره مته دا شفت کا یو سیلو سي دینه بره او زغړم چې غلیکل بره لشي
دا به دغه نه بیا بره ځي خو دلته کې زما سره بره سیل نشته نو هغه ځکه نه ښکاري لیکل کنه که سیل وای د لیکل سپین دي لکه دې کلر تور وي تاسو ته پته لګېدله داسې به وکړم دلته به راشم دې سیل کې به زه هغه به منډو کړم کې به زه یو نوم ولیکم احمد اوس دلته کې ودرېږم ته مې سیل ته ډیلیټ کړه لیکل یې راته آف وي اوسه دا ته ډیلیټ کېږي خیال هم ده ورته لیکل څنګه شول نه ختم شول بل داسې کې راځو مونږ وایو چې کالم راته ډیلیټ کړه مربوطه د دې نیم چې دا زه کومه خانه کې لرم دا ټول کالم ډیلیټ شي ګوره ټول کالم موږ سره څنګه کېږي ډیلیټ کېږي بلکې زه وغواړم چې نه داسې دې وشي چې مکمل رو دې راته ډیلیټ شي دلته کې ودرېږم دې نیم دا بره رو چې کوم دا ټول راته ډیلیټ کړه یا یو کالم یو کس انټري ته وکړه دې کې فرض کړه اول نمبر د اول نمبر کس نه د نوم د علي کلاس د 1 او جنډر د میل او دومره نمبر یې صحیح ده اوس غواړم چې دا ټول رو دا کس مکمل ډیلیټ کول غواړم یا فرض کړه زه دا دوه درې روګانې سلیکټ کوم څو روګانې سلیکټ کړه چې کله دا سلیکټ راشه ورته چې ماته دا روګانې څنګه ډیلیټ کړه وګوره ټول روګانې ریکارډ شي ټول به نه ډیلیټ کېږي سلیکټ کړه مې کولم زه خو ټول رو باید چې هغه مربوطه کوم هغه ټول سره ډیلیټ شول طریقې سره کولی چې تاسو روز یا کالمز ډیلیټ کړئ صحیح یو ټیبل غواړئ د کوم ټیبل کې چې ولرم ټول ټیبل راته ډیلیټ کړه ټیبل مکمل ختم شو سره پودرېږي او چې کدا ټیبل زمانه د فکر ټیبل چې نه د فکر چې په زول د سره پروت نو دا ډیلیټ کول راشه ټیبل ډیلیټ کړه دې ډیلیټ کړه او بیا دلته کې سلیکشن واخله کې سلیکشن واخله به ډیلیټ باندې کلیک کړه ډیلیټ بشي سره صحیح ده کولای شي دا به په طریقې سره ډیلیټ کی او طریقې سره کولای شي دا ډیلیټ کی بل خبره دې کې دا دلته زه ولاړم دې کې ولاړم زه غواړم چې یو دانه رو واخلم خو بره باید یو رو واخلم د دینه وګوره بره ما سره رو راغله خلم دورته اوس که دې کې لیکل کوم زه په کې لیکل کولای شم هغه هډ نو دا هډ بره لاړلو دا زموږ سره هم دا شان دی فاده شول دوه دانیان راغلي یو پر ځای باندې صحیح ده کدی نه غواړم چې بره یو بل واخلم کولای شم چې بل روح واخلم صحیح ده دا سره فورته زی ځکه زه لیکل کوم ګورالي کې ولاړم نیم نمبر باید سوس یو بل رو سره انسرت شي کولای شي چې دې طریقې سره روغاني انسرت کړي کته غواړي د دې علي نخ کته باید راشي نیم د نیم نخ کته باید راشي نو انسرت بیلو خیالم ده ریکارډ انټر کوي نو غواړي چې نور ریکارډ لپاره تاسو نو نمبر راشي د طریقې سره تاسو کولای شئ چې درته انسرت کړئ برابرې کړئ بل طریقه دا اوس د کې نیم د فادر نیم لپاره چینج تر زه غواړم چې فادر نیم لپاره هم یو کالم راشي نو کالم انسرت کې ګور رائټ سایډ ته څوک یو کالم را انسرت کا اوس د کې غواړم د کې یو کس فلار نوم راشي کولای شي د فلار نوم راولې اندازه به څنګه کو د نه وته سیټ کولای شو ټیک ده دا شو زموږ سره ده بدبختانه د کې ځای نشته نو زه به دا بیرته ډوکم ټیک شو بل راځو د کې موږ څه کوو لیفت ته انسرت کړئ د خواته انسرت کړئ وګورئ د خواته هم ته انسرت کړئ دلته کې کلیک وکړه خواته انسرت کول غواړئ خواته بیرته انسرت کړئ نیم نه د خواته فرق دې کې کته دې کې رول نمبر چې لیکي دی ورته لیکلای شي هم تاسو لیکلای شي ټیک ده ور یو آپشن نه تایم ښه یو آپشن هم نه پاتې کیږي یو آپشن کې ته لګیا دا ټول می درته وویل بل موږ راځو دې کې غواړو چې زما سره دا شان دي چل ګوره دلته کې زه اوس غواړم چې دغه کوم رو ده دا زه غواړم دین یو دانه دا کالم زما سره مختلف زه غواړم دین یو دانه دلته براشم صفر درېږم نو ټیبل اخلم انسرت ته براشي دانه ټیبل به واخلو صحیح شو ما ټیبل واخستو تاسو ته خبره ټیبل ښکاري کنه دا ما سره ټیبل ده اوس غواړم چې دا څه کار دی وشي چې دا زینه ده درې ټول یو دانه هغه ته خاص یو سیل دی نه جوړ شي درې ماته مرج شي نو تاسو راځي سیمپل دی مرج سیل باندې کلیک کړئ ګوره نن یو دانه سیل جوړ شو اوس د دې ټول کې لیکم چې دلته کې چې دا your full name فورم ده کنه دلته کې به اوس زموږ سره فول نیم راشي ګولاندې به ټول فول نیم راته فرست او لاست نیم ته لیکلای شي your full name ورکوم به ته هم دې کې لاست نیم فرست نیم دلته کې ورته هم چې لاست نیم صحیح نه اوس یو کس وایي چې دا لیکل زما په کار دي چې ما بانک کې اوسي نو دې ځینې موږ کولای شي لایم انټو کو د لیکلو لپاره
د لیکلو الاینمنت تاسو کوم نه کولای شئ د نه کولای شئ برابر والای زم چې دا لیکل دي دلته وي نو د مابین ته راغلل خدا فور ته دي که زه دا سل لږ غټ کم تاسو را دا رو ګوري اوس تاسو ته بهتره به معلوم شي هم ګوره دا شان کړلو زه مې کړو دا لیکل څنګه دي دا ګوره بره نه ختی دي غزي بولې زدار سم غټ کم د وخت نه راځي زه مچ نه بيخي دي سل مابین کې راشي نو اوس به دا رقم ته مابین کې راځي تاسو دیز نه سیټ کولای شئ الاینمنت دیز نه کولای شئ د لیکلو لپاره چې کوم څه کې غواړئ ګوره دې سایت ته غواړئ بيخي کوینس ته دې سایت ته راشي لکه به نورم غټ کم تاسو ته به خبي پوه شي په دې باندې ها فرست نو فول نیم واخستلو صحیح اوس ګور د لیکل زه غواړم د دې کې دراشي خو ګور دا ورته د دې کې نه ختی دي صحیح ده زه ته مچ نه دی کوینس ته دراشي د دې کې دی وی په دې کې دی وی هغه دې دلته وی بيخي ما باندې کې دراشي نو دا اکثر خلک څنګه کوي بيخي ما باندې لیکل راوړي صحیح دا شانتي نه راوړي که چې ته سل کې ځای وو یا ځای نه وي د سی فاصله زیات نه وي به څنګه خلک راوړي داخلي نو بس بيخي ما باندې راسي خو دلته کې ته ځای تاسو ته شپات کې که دا شانتي کم به مشکل نشته بس هغه خلک دا خو دا باید ما باندې راشي بس په دې باندې کلیک کو بيخي ګور اوس لیکل ما کوم ذکر راغل ما باندې کې راغل خو که څه چرته د یو سل لپاره ما خسته ګور بلکې به هغه رقم نشته ده که زه ټول ټیبل سلیکټ کوم ورته چې ټول لیکل ماته څنګه ما باندې راوړل به ټولو کې راسي ومل دل ټول لیکل دلته راځي چې هر سل کې لیکل کوم هغه به ریزه کې راځي صحیح ده لکه زه لیکم فرض مثال کنټری ومل دل لیکل به کوم ذکر راځي ما باندې کله زه ذکر کوم دلته راشي بل دا کالم سلیکټ کوم د لپاره ته بل پوزیشن اخلي دی وته کولای شي چې واخلي دغه پوزیشن دی نه ته خوخ ورته چې نه د لیکل دي چې راځي څنګه دی راشي د دې سایت ته راشي او دا لیکل چې د کوم فرض مثال جندر صحیح ده لیکل به ټول دې سایت ته راسي میل شو اندر ازم فیمیل شو دا به دې سایت ته راسي او دا غوړ درې ما باندې کې وینو صرف دا یو هم ته کولای شي چې ما باندې کې سلیکشن اخله چې مزه سلیکټ کړی دا په اپلای کې دا په هغه باندې اپلای کیږي صحیح ده خبره په کوم ځکه زموږ سره په مرج سیل کې و خو لکه دا راغله نو دا الاینمنت مې ته دې پوری وویل صحیح ده په دې باندې تاسو ځان فوی کې دلته راځم ډایرکشن ته دام درته ما اوس ډایرکشن ته ګورئ دلته کې زه راځم اوس شی لیکم فرض کړه لیکم تذکری نمبر خو تذکری نمبر چې زه لیکم تاسو به لیدلې وي ښه څه جوړ کې کوم دلته کې فرض کا رول نمبر دی او چا یا سټوډنټ نمبر دی یا سټوډنټ نیم دی یا کاندیډیټ نمبر دی چې هر سره راغلل اوس چې دلته کې زه کاندیډیټ هم لیکم یا فرض مثال سټوډنټ هم لیکم دا ګورنه څومره خانه ور سره غټيږي چې خانه غټيږي چې نه ته دا شان دی راشي لیکل پرتو بولاړي باندې راشي دا موږ څنګه راوستل شو د دې نه ډایرکشن تاسو ته چینج کوي اوس ګوره د دې ډایرکشن دا شان دي شولو د کې د دې پوزیشن هم ګوره چینج کیږي چې ډایرکشن د چینج ګوره پوزیشن به ته کولای شي د سل د فارغ اخلي څنګه وسی ټول کالم سلیکټ کړئ یو سل سلیکټ کړئ نو هغه په موږ مربوطه ده زه تاسو هم چې سټوډنټ ګوره څنګه راغله نمبر صحیح د طریقې سره تاسو کولای شئ چې دا سټوډنټ رول نمبر یا سټوډنټ نمبر یا هر څه چې وي تذکره نمبر تاسو کولای شئ چې راوړئ ور مخکې نه راتللو اوس غواړم د دې کوم ځای کې اوسي کله کې غټ کو دا شانتي کو د دې سیل په کوم ځای کې وي کنټرول زد تاسو پوزیشن دې نه وتا به ما باندې راشي ما باندې ورسي ډایرکشن چینج کوي ګور چینج کولای شو تذکره نمبر ګور دی خطر راغله دی خو نه شروع دې سایډ نه ور هغه شي تاسو تخکاری هغه شي درکې زو دا رقم ته وړي دا رقم ته وړي دا رقم ته وړي صحیح ده دا ول زمونږ سره نمبر څنګه کولای شو چې موږ نمبر 8 کو د طریقې سره راوړو ډایرکشن لیکل دي څنګه وو چې په خانه کې چې لیکل کو هغه د کومه طریقې سره راشي فرض کوم دلته کې یو ټیبل ته راشو د ټیبل ته راځم اول به په دې ټیبل کې دا څه کار وکم چې دې به دا سایز کم سایز مې چې کم کړلو اوس دلته کې زه تایم د ډایرکشن ماته څنګه راکا د سل کې ولاړم چې زه دې کې لیکل کوم د دې په پروتو باندې راول راته یا دا خوانه یا د دې خوانه ته پوزیشن چینج کا هغه شان دي به اوس لیکل زی زه دې کې تایم چې ولیکم چې سټوډنټ رول نمبر دا شان دي راغلو خیال خو دا ورته که پښتو لیکل کې که د انګلیش لیکل کې که د انګریزي لیکل کې که د هر څه لیکل کې هغه ته پکې کولای شي هغه مشکل نشته که دا ټول چینج کول غواړي د دې ډایرکشن لپاره د ټول کالم سلیکټ کړه شانتي ټول سمره غټ سلیکشن لپاره مې ته سمپل دل نیم کولای شي خپل هم سلیکټ کولای شي ها
تر راشه ورته چې ماته کالم سلیکټ کا سلیکټ شولو د ټولو ډایرکشن ته چینج کوم که مخکې د لیکل کړي بیا وروسته لیکل کول غواړئ ته دواړو طریقو سره کولی شي صحیح ده دا ما ډېر زیات رانږدې کړی که لرې کړم تاسو ته بهتره ښکاره شي خو تا یو دا شانتې ولیکل شو صحیح شو که نه د طریقې سره تاسو کولی شئ دا ولې د شانتې شو ځکه د سایز موږ څومره واخیستلو هغه مربوطه ټولو سره اضافه شولو که زه اوس لیکل کوم په مثال لیکم دې نمبر د طریقې سره ګوره دا راځي که دا شانتې به نه لیکل کېدلو دا به ډېر زیات نیولو ټیک ده دا شول زموږ سره د دې ډایرکشن چې یو سل کې لیکل د کومې خوا نه وشي په یو سل کې لیکل د کومې خوا نه وشي هغه تاسو له دې ځای نه سیټ کولی شئ بل سل مارجنز دي دلته کې زه ولاړ یم اوس زه لیکل کوم فرض مثال ټوټل مې دلته ولیکلو یا دلته نه دلته به راشم سمپل ګوره تاسو ته طریقه ښیم ښه نور استعمال به تاسو ته زه چې کله ټیبل درکوم یا تاسو ټیبل درکول کېږي زه به خپله برابر ولیکم اوس سل مارجنز ته راځم مارجن مطلب دا ده د دې فاصله چې د دې فاصله نور سلز نه دې فاصله ټاپ نه باید دا څومره فاصله ولري دومره دا فاصله ولري بټم نه دا دومره فاصله ولري ومندلو دغه چې کې د سل فاصله خپل وګورئ دا دومره راغلو بټم نه ټاپ نه څه کوي خپل فاصله اخلي مخکې به جوخ راتللو اوس فاصله اخلي فرق کوي دا سل څه کوي یو اندازه باندې فرق کوي نور سل سره زه وایم چې دلته بیرته راشم خپل ټیبل ته اندې ټیبل کې ودرېدم صحیح ده ته ما داسې بارډر هم چاندا نه دی اخیستې خدای دې وکړي چې تاسو ته به واضح ښکاري دا مې واخیستلو از ما سره ټیبل ده اوس غواړم چې دې ته سپیس ورکړم چا ته سپیس ورکړم د دې کوم د هغه چې ما اخیستې سیلز دا باید یو اندازه سپیس ولري فاصله ولري خپلو کې باید څه وکړي فاصله ولري ودلته څومره دا هر یو خپلو کې څنګه لري اندازه فاصله لري د سیل څو کړل ګوره فاصله دا سیل خدا را سره خو دې خپل منځو کې ګوره مخکې بارډر رو ما باندې کې صرف یو اوس فاصله واخیستله اوس څو کړل فاصله واخیستله دې نه کولای شي تاسو دا نه کوي اتوماتیکلی سایز ټو افیکټ کنټینټس کله چې موږ څومره لیکل کوو نو اتومات هغه نو د ځان برابرې کدا ورنه خو ته کو به هغه شانتي نه کیږي ته ګورئ څومره ځل کوو فټ راځي وسره کله کې دا اپشن نه خوته شي او دا شانتي سي په د ځانو سره فټ کوي دا غو چې اتومات زاغه سره فټ شي او که فټ نشي لیکل سره ځان فټ کی او کوي فټ رانولي بل دې کې داسې څه شي نشته صرف مارجنز دې نه په خپل خوخه باندې څونه ورکول غواړي ورته ورکول شي او دې نه دې سیل دا ګورې نه مارجنز په دې کې نه صحیح ده فاصله ولا ساید نه غاړو نه څومره ووسی ته کې میل دا ګوره د ځکه لیکل نه ختی دي د دې نه ختی زوی مچ نه لیفت نه د لیک فاصله واخلي دی خواته دراشي لکه د لیکل دی خواته راشي چې دی خواته تر اوړې سل مارجنز تراشه او لیفت نه د دې لیکل څنګه کا ورته لک فاصله ورکو اوس هم لک شته ده خو ما نه فاصله څنګه کړل زیاته مې کړې اندازه د انچ په اندازه اوس داخلي ښه انچز دی مطلب دا چې نیم انچ کا زو 0.5 ولیکم څومره ولیکم 0.5 اخواته فاصله نه کا نیم انچ په اندازه باندې څو کړه فاصله یې واخیستل خلم دا ورته دا د کوم ځینه د دې مارجنز نه د سیل مارجنز نه غاړو نه ګور دې نه څو کړل دومره سپیس واخیستلو کله ټاپ نه ورته ورکوي ټاپ نه هم ورته ورکولای شي ها سو تم ټاپ نه هم فاصله ورکا مخکې ګور نه ولا اوس به سو سي 0.2 د انچ دوب وګور دوه فاصله نه ورته واخیستل خیال هم دا ورته ټول باندې څنګه کې ګور بیا همي افلای کیږي ټیک شو دا ګوره ډیفالت سیل دي ها ټول سیل یې اخلي کې یو باندې افلای کړلو دا ټول ته افلای کیږي چې په یو افلای شولو د سی ولج دا په ټول باندې افلای کیږي دغه د الاینمنت باندې مم چې تاسو پوه شئ اوسئ کنه پوه دی به معنا پښتنه هم کولای شي بل راځو زه د سکار کوم چې ټیبل خو ما تیار اخیستې خو دلته یو بل ټیبل مو اخلم انسرت ټیبل به واخلو د سل کې زه ولاړ یم اوس دا سل غواړم چې دا سپلیټ شي څنګه شي سپلیټ شي په دې کې زه نور کالم جوړول غواړم فرض که زه غواړم دا 15 کالم راشي یا د ځکه حاضری ده
زه حاضري جوړول غواړم دلته به راشم ډرا ټیبل او دا به داسې کوم چې نمبر به شي او داسې کې به راشم داسې کار به اوس وکړم دا به زه ختم کړم دا ولې غټ راځي ځکه هلته چې موږ ډیزاین کې کوم ټیبل اخیستی دا اتومات هغه فرې اپلای کېږي تاسو دې سایز ما چینج کړي کلر ورته چینج کړي بیا به هماغه شانتې اپلای کېږي ورسره بیا بل ورسره راځي ښه دا رقم ته ډیزاین کې بیا دا نه راځي دلته کې نمبر ده دلته کې زما سره نیم ده دلته کې فادر نیم وښیه او دې ځای کې چې وښیه ډیز وښیه یا دې ځای کې به زه فوسټ راولم چې دوی په کوم فوسټ باندې دي دې سایز و اندازه خو مې درته هلته مو ښودله داسې طریقې سره تاسو کولی شئ دا کاموزیت کې لیکل باید مابین ته وي دا د مابین ته شو دا نوم دې باید مابین ته راشي مابین ته به راځي صرف د یو سل کې دا فلای شو اوس دا ډیز دي دا دې مابین ته راشي دا مابین ته راغلو خیال خو همدا ورته څومره ښایسته سیټ شولو برابر شولو دا مابین ته کوي بیخي دې طریقې سره دا مابین ته کوي دې کې نوم لیکو نمبر لیکو دې کې راځو نیم لیکو احمد منیجر ده پوسټ منیجر ٹھیک ده دې کې ډیز دي ټول سلیکټ کوو او دا ټول مابین ته کوو اوس دا سپلیټ کوم صحیح ده ډیز دې چې دا سورج په هفته کې راغلی ده اوس موږ څه کوو دا سپلیټ کوو دا سل په څو باندې په اوو باندې راته سپلیټ کا وګورئ دې کې اووه خانې جوړې شولې پریزنټ فی لیکم absent a present دبل سیل ته وراشم present دلته ورته لیکم چې absent بیا present او بیا present اخوا ته بل کالم اخیستل غواړي پلاسشن باندې کلیک بل هم اخیستل شي کم اوی سایز وته کمې کا ټوټل ډیز راخلي وایخل ډیز نه ټوټل ډیز ونه اخیستل شي صحیح شو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې یو سیل سپلیټ کړئ اعظم دې سیل کې ودرېږم ورته وایم چې نه دا مې په څومره باندې په کار ده 10 ورځې دي یو میاشتنۍ حاضري زه جوړول غواړم نو بس سمپل ته راشه 10 ولیکه تا ته ضرورت نشته دی چې لکیر راوباسې څو ورځې پکې 10 پکې جوړیږي څومره 10 خانې تاسو پکې جوړیږي خو دا دې نه وته په دې خاطر باندې کې نور ځای نشته ده نو هغه اخواته نه ترنه اورفلو کوي د دې منیج کول درته خایم چې څنګه تاسو کولای شئ دا بیا بیرته منیج کړئ را به شو ډیسټریبیوټ روز ما select row distribute بل اپشن ده بیرته انډو کو خو مې لیدلو تاسو غواړئ چې یو رو سپلیټ کړئ څه طریقې سره کولی شئ چې دا رو بیا تاسو سپلیټ کړئ دا طریقه یې وه د رو د سپلیټ کولو صحیح دا چې راته سپلیټ کا ډیوایډ کا دا سیل د راته په څو برخو باندې وویشه هر څو برخو باندې چې ته غواړې پیغونه باندې ته دا ویشلی شي 10 برخو باندې دا رو مکمل ویشل کاونټ یې کړه دا به څو دانې وي دا به 10 دانې وي صحیح ده او بره ورته یو رو بله انزرټ کړئ انزرټ یې که بله رو هم داسې کې انزرټ شوله اوس زه غواړم چې دا ټول دا زه غواړم چې مرج شي یو ځای شي ورته بل یو ځای کېږي اوس مرچل څه ته غواړې یو ځای کې ته هغومره سیل مرج کولی شي ټول مرج کې ټول مرج کولی شي نومونه پکې لیکي یو نوم کې راولئ راوله اپشنز باندې پوه کوم نه پوهېږم زه تاسو څنګه نور عملي کار وکړم خدای دې وکړي چې په دې شیانو باندې تاسو پوه شئ او ذهن مو پرې خلاصېږي چې اوس تاسو عملي ټیبل کاروم نو شاید ډېر زیات وخت واخلي زه لیکل کوم فرض کړه لکه دلته چې لګیا عملي ټیبل مې ته جوړ کړل بیا مې اوس هغه ورکړل وخت بیا اخلي په دې خاطر زه چې زه درته کار وکړم تاسو صرف اپشنز وپېژنئ باید زه ټیبل درکړم هلته تاسو دا بیا اپلای کړئ سپلیټ ټیبل دلته کې ولاړ یم زه دا ټیبل غواړم په دوو برخو باندې ویشم دلته کې ولاړ یم یا دلته کې ودرېږم اوس دا ټیبل زه په دوو برخو ویشم مثلا سپلیټ کړه ټیبل د یو ټیبل جوړ شو د بل ټیبل جوړ شو خیر ده ټیبل سره ته په بل دوو برخو باندې ویشي په دوو برخو ویشي په دریو برخو کوم ځای کې ودرېدي هغه ځای کې به ته څنګه شي وبویشل شي یو بل ټیبل شي بل نو بل ټیبل جوړ شي د سره که تاسو هر څه کوي هغه ته برې کولی شئ ډیلیټ کوي کاپي کوي وړي یو څه کولی شئ برابر کړي همدا ټیبل در سره دا ټیبل ما اخیستی الریډي کنه ډو انډو دا ټیبل ما اخیستی اوس زه ورته وایم دا ټیبل ماته څنګه کا auto fit to contents چې څومره زما لیکل راځي هغومره ماته دا برابره وه څومره زه لیکل کوم دا ماته په همغه اندازه باندې برابره وه
څومره زه لیکل کوم په همغه اندازه ماته دا څنګه شي برابر داسې یو سیټ دی شي هغه دی خطا نه دي درس لا وګوره هغه چې ځان ورسول خو زه به دا شانتي وکم چې دا ما ټول سلیکټ کړی وي تاسو ته به د دې اندازه پته ډیره ښه لګېدلې وه تر ازم دا لیکل به ترېنه ډیلیټ کم او دا به مرج کم تاسو ورته ګورئ دا سیلز موږ مرج کوو اوس ګوره دا لیکل ټول د دې مربوطه راغل که نه اوس دا زه سلیکټ کوم دا ټول او دا سیل ماته ما وکړه سپلیټ کړه په څو باندې راته سپلیټ کړه په 10 باندې راته سپلیټ کړه اوکې خلاص وای بره سیل نه اوس پاتې شو دا به هم دا شانتي کوو ټول به سلیکټ کړم اوس ورته څه وایم چې ماته دا سپلیټ کړه سپلیټ خو موږ نه بیخي وخت ونیولو که نه اوکې خلاص په دې سیلز باندې راغلم بیا مې غلطي وکړله غلطي مو دومره غټه نه ده کړې خو اوډکیشن غلطي مو وکړله ډیلیټ کړه دا راته مرج کړه دا لیکل هم ختم کړه دا شانتې راشه او مای ګاډ مخکې مې باید داسې کړی وای ګوره ښه دا به زه اټو فټ کړم ورته وایم چې ماته څه وکړه له وینډو سره راته فټ کړه تو ماته غځې پورې رسېږي صحیح ده اوس زه راځم داسې کوم چې دې کې زه یو بل کار زه کوم اوس داسې کار کوو چې دا مونږ فټ ټو کنټینټس کوئ او راځو داسې کې مونږ دا سپلیټ کوو دا سیل په څو باندې به سپلیټ کړم په 10 سیلز باندې به زه دا سپلیټ کړم اوکې ماته 10 سیلز ترې غځې پورې راکوئ خو زه بدبختانه چې په یو سیل کې ولاړم باید چې زه ټول راواخلم سلیکټ یې کړم نو ټول تاسو کولی شئ چې سلیکټ یې کړئ ټول داسې سلیکټ کړه دا ټول دې سلیکټ کړلو اوس ورته وایه چې ماته دا مای ګاډ 10 باندې راته دا سپلیټ کړه اوکې ټول 10 باندې راته سپلیټ کېږي دغه سیل چې دا موږ راواخلو اسم نشته کې ښه ډېر زیاتې زیاده دې کې ته لیکل شی کوئ days of the months یا نور څه معلومات ورکوئ ته ورته ورکولی شي ټیک شو بس دې کې اوس حاضري ته کولی شي چې وی لګوي هر خانه کې او هر سیل کې د کس ته حاضري ورکوي ټوټل دپاره کولی شي چې نور سیلز واخلي نور کالمز واخلي هغه هم ورته اخیستلی شي ډایرکشن وغیره مې درته په دې ځای کې وویل دا اوس سپلیټ اټو فټ مې درته ویل مخکې مو چې ویلی و پکسټ ویډ کالم چې څومره موږ لیکل کوو هماغه شانتې دا ورسره برابر راشي صحیح ده نو دغه درې اپشنې وي فټ ټو کانټینټ څومره کانټینټ وي وینډوز مخامخ څومره سکرین تاسو ته ښکاري هغه ټول سره او دا د کالم سره ځان په خپله باندې برابروي بله خبر دې ذکر راغله زموږ سره ما سره چاره جم په ختمېدو باندې ده خدای دې خیر کوي دلته کې زه راځم ودرېږم یا دلته کې زه ولاړ یم اوس غواړم چې د دې سایز کم و زیات کړمه د دې سیل نه ده کوم هایټ چې دا زه ورته زیاتوم اوس کم ده زه ورته یم چې ورته ولې زیات خیال یې ورته کولی شي د اندازې سره د دې هایټ کم و زیات کړي بد ښکارېږي چې بد ښکارېږي بېرته ښایسته ښکاره کوي وګورئ د دې اندازې سره برابر شي تاسو ته ویډیو غواړئ دا سیل د زه وایم چې دې سیل لږ راته اندازه غټه کړه کولی شي دا سیل اندازه ته غټه کړي خیال خو یې ده ورته اتومات څنګه کې غټېږي د دې بل سیل هم ته غواړې اندازه غټه کړي کولی شي دا هم ته ورته غټ کړي ته کې راشه او دې نه کولی شي دا ورته غټ کړي خیال خو هم ده ورته اوس دلته کې زه راځم داسې چل کوم دا شیان ما نه ګډوډېږي دا داسې سولار داسې به وکړم دلته به راشم دا غټ راغللو دا وړوکی راغللو یو سیل رانه غټ راځي بل سیل رانه وړوکی راځي اوس وایم چې دا شانتې نه کېږي داسې دې وشي چې ټول دې په یوه اندازه باندې راشي ټول دې څنګه راشي په یوه اندازه باندې راشي ولې دې یو غټ او بل وړوکی راشي دا دلته راوړم دا بل ورپسې دلته راوړم دا بل ترېنه بیخي مخکې وروسته کوي دغه شان دي ګوره دا ګډوډ شو که نه دا اوس تاسو سره کېدای شي دا نور سیل ته واخلئ دلته راشئ ډرا ټیبل ته راغلئ اوس دې ځای کې ته نورې سره سیلز ډرا کړئ ولیدلو اوس تا نه ځینې غټې راځي ځینې وړې راځي نو دا به څنګه موږ دا مشکل ختمولی شو چې
غټ وړوکی کالم باید را نشي. چې دلته راغلم ټول سلیکټ کا، چې ټول دې کله سلیکټ کړل را به شي څه به وکړې ورته ووایه چې ما ته داسې کار وکړه چې دې ډسټریبیوټ روز باندې کلیک کړه، اتومات چې څومره روز وي هغه ته رسنه کېږي په سیم طریقې سره ته ډسټریبیوټ کېږي، ایکول ته ډیوایډ کېږي، چې څومره وي هغومره سره ایکول دا ټول ته ډیوایډ کېږي، په یو اندازې سره ټول ته ډیوایډ کېږي، فرق به بیا پکې نه وي موجود. زه به تاسو داسې وکړم چې دا به درته په یو نوي فایل کې وښیم. دلته زما زړه تنګېږي چې زه وایم تاسو پرې پوه نه شئ، بیا ماته خوند نه راکوي. زه لګیا د تاسو پوهولو دپاره یم، نو که تاسو پرې پوه نه کړم بیا هغه رقم ته مزه نه کوي، نو باید چې تاسو پوه شئ. دا دلته راغللو، دا بل دلته ده، یو کم ده یو زیات ده. زه وایم چې نه دا باید مساوي راشي. ګوره لږ سیل مې واخیستل، خو دا سیلز باید مساوي راشي. سیل څنګه راشي؟ مساوي راشي. نو چې سیل مساوي کول غواړئ نو موږ باید رو سلیکټ کړو. ښه دلته کې راغلم داسې، اوس زه ورته وایم چې د دې روز باید یو شانتې راشي. ګوره دا روګانې مې واخیستې، اوس وایم چې دا رو دی یوې اندازې سره راشي، یا ورته وایم کالمز د یوې اندازې سره راشي. ګورې کالمونه ته څنګه راغلل؟ دا په یوې اندازې سره راغلل. خیر همدا ورته اوس ګوره فرق پکې نشته. ګوره مخکې داسې وایي دا دلته ده، دا دلته ده، که نور سیلز دې اخیستي یا د کالم اخیستي یا وخت دا په خبر په کوم ځای کې موجود وي. یا داسې راغللو، بل دلته راځي، هغه کوم ځای کې دا کوم ځای کې ده. اوس زه غواړم چې نه ټول دې ماته څنګه راشي؟ په یو اندازه باندې راشي. څومره ټول په یو اندازه باندې راغلل. دیز نه روز خاصې موږ مخکې کلیک کولو په روز کې ډسټریبیوټ روز، ما خیال نه و بخیا ما ځکه روز کې کلیک کولو، روز خو هر لري برابر وي که نه، روز کې خو څه مشکل نه و. اوس که زه راشم روز کې تغیرات راولم، ګوره دا شانتې راغلو، دا بل وړوکی شي له دې نه، دا بل له دې نه پسې غټ شي. اوس په روز کې مشکل راغلو، زه به اوس روز سلیکټ کوم. چې روز مې سلیکټ کړل سیم ډسټریبیوټ روز، اوس دا روز یې راته ډسټریبیوټ کړل، مطلب مساوي ایکول راوله راته. بره کار څنګه خو دا نور کوم روګانې دي ما اخیستې د هغه راته څنګه راوله؟ ایکول راوله. نو دا ډسټریبیوټ روز او ډسټریبیوټ کالمز باندې تاسو څنګه کوئ کار اخلئ، په دې پوه شوې. بل راځم دلته کې زه ډیټا انټري کوم. ګوره خپل فایل ته ځم، کوم فایل دا فایل ده او په دې کې ما لیکل کړي دي، کوم ځای کې مې کړي دي لیکل، دلته کې مې یو انټري کړې وه زما په خیال باندې علي، دلته به راشم ولي، او دلته به راشم کامران، دلته به راشم زمان، دلته به راشم واحد، دلته به واخلو حیات. دا مې واخیستل، صحیح ده. دلته کې مې دا پیسې مې واخیستې، صرف داخله. اوس زه ورته وایم داسې کار وکړه چې ما ته سورټ کړه. سورټ مطلب منظمول، ترتیب کول. دا ټیبل راته سورټ کا، صحیح ده. آی ډي غواړې سورټ کم درته، نیم درته سورټ کم، که څه شی ته سورټ کم، زه ته نیم راته سورټ کا. ټیکس ده که نه؟ هو ټیکس ده. که نمبر ده که ډیټ څه شی دی؟ زه نه دا ټیکس ده. اسینډینګ اول ای والا نومونه راوله، بیا بي والا، بیا وروسته سی والا، بیا ډي والا، داسې ترتیب یې راوله. تا سره شاید 1000 کسانو انټراني اوسي، 1000 کسانو لیست انټري کړی ده، انټر کړی دی. دا اوس 1000 ورته څنګه برابرول شي، څنګه منظم کولی شي؟ همدا شان دي چې سورټ بای سیټ کراته، چې ته سیټ کوم هغه کالم مربوطه ورته سلیکټ کړه، چار شی ته سیټ کول غواړي. فرض کړه ته غواړې چې دغه نمبر مارکس دی هغه ته سیټ کا، ترتیب کا په نمبر باندې یو کس برابرول غواړي چې چا تر ټولو زیات مارکس دی هغه دی اول راشي، چې کم دی هغه د وروسته راشي. صحیح ده کنه؟ په دې باندې ته غواړي په نیم باندې غواړي زم نوم باندې درشي، اول ای والا بیا د نور راولا، زد ډیسندینګ مطلب دا چې اول د زد والا بیا د وای والا بیا د په شان بسر شپه پسې راځه. صحیح ده کنه؟ دا وروسته کې سي دي. صحیح شو؟ دا زه غواړم چې د ترتیب سره دا برابر کما. دا به زه څه وکړم؟ اوکې به کړم. تاسو اوس وګورئ، اول علي راغلو، بیا حیات راغلو، بیا کامران راغلو، بیا واحد راغلو، بیا ولی راغلو، بیا زمان راغلو. خو دلته کې دا رو ټوله وه ګوره مسلسل دا مکمل راخلي، دا اخري ټوټل رویم نو هغه ورته شو، هغه بیخي پورته لاړه. صحیح ده؟ دا کوم د مارس سره غواړئ تاسو کولای شئ د مارس په واسطه باندې کوم مارس دی هغه باندې ورته سیټ کړئ. نو چې هر څنګه تاسو سیټ کول غواړئ په هغه طریقې سره تاسو دا سیټ کولای شئ او برابرولای شئ. چې مارس باندې راته سیټ کا، سینډینګ ډیسینډینګ ته ټول زیات دی اول راشي، بیا پسې کم راځي. دې کې نمبر ده، نو دلته تاسو نمبر سلیکټ کړئ. بس اوکې څه ته ګورئ، 90 والا ته ټول مخکې نه، بیا 80، بیا 20، بیا دا، بیا دا، بیا دا.
اول نمره څوک ده؟ اول نمره زمان ده، دویم نمره حیات ده، دریم نمره دا بل ده، څلورم نمره بل ده. صحیح شو؟ ټول څنګه شو؟ ترتیب شو. ضرورت نشته تی خپل ولې کې نمبر ورکا ته مات سو ټیکا ته د اول دویم او دریم ته فتح ولګي. دلته راځو ریپیټ روز هیډر درته څنګه convert to text. زه راځم په دې کې دا ټیبل اخلم. ټیبل څنګه اخلم؟ انسرټ کوم یې بشم دلته کې دا د ټیبل مې واخیستل. نمبر نیم کلاس او ټوټل یا فی یا هر څه چې وي دا به زه ورته واخلم. اوس غواړم دا سلیکټ کوم او ورته وایم لیاوټ convert to text. text ته کنورټ کوم. ټیبس دي، پاراګرافز دي، کالمز دي، اودرز دي، چې دي څنګه ته غواړي هر کوم ته دا کنورټ کولای شي. وګوره پاراګراف مونږ راغله اول دا بیا دا د دې کوم ته کنورټ شو. بل ټیبل ته کنورټ کړئ راشه دې ته کنورټ ټیکست ټو ټیبل او کوم څه راغله دا convert text to table باندې کلیک کا. دا د پاراګراف ده اوکې کا ور بیل دي کنه پاراګراف شکل کې دا ورغله. ٹھیک هم نه دې نه تاسو کولای شئ ک ټیکست غواړئ کنورټ کړئ ټیبل ته یا ټیبل غواړئ چې ټیکست ته کنورټ کړئ د طریقې سره کنورټ کولای شئ. اعظم دې نه کومه کې درس ور کړی وي ټیبز ور کړی دي کاماز ور کړی نور شي یوز کړی هغه ته کولای شئ. اوکې دا طریقه هم ختمه شوله. اوس موږ راځو دا کار کوو چې دلته کې ودرېږم د سل کې زه ودرېدلم فارمولا زه غواړم چې ودانه د ځکه اپلای کړم سم اباف اوکې او ټوټل ماته راوباسي ور ډایرکټ دا سم لیکل ګور ته ما د ځکه ما څنګه جوړ دی ودانه ټوټل جوړ شولو دا جمع شول 90 اتیا یا دغه پس که دا زما سره پیسې دی فیدا یو کس نه 50 روپیا اخیستی بل نه میاتیا اخیستی بل نه بیا نو زه ګورم چې ټوټل ما 100 روپیا اخیستی ما هیڅ هم نکړل فارمولې ته لاړم سمپل دوی ما ته الریډي یو فارمولا راکړي الریډي ما ته یو فارمولا راکړله او دلته کې که زه غواړم بل کوم فنکشن پر اپلای کوم فرض کا اف ایلس فنکشن تر اپلای کولای شي دا چې کله مونږه پروډکټ مطلب ضرب کرا ټول یو بل سره ضرب کا دا پر اپلای کوي په خپل خوخه باندې غواړي او فارمولا د ځکه وته ولې کې تری لیکلای شي صحیح ده کنه د طرح شاو د ځکه خپل پر فارمولا ته اپلای کولای شي. خو دا اوس نه تم چې تاسو څنګه سکیږي صرف دا جمع زده کې ټوټل د شي راوباسه د طریقې سره تاسو راوباسه لسه سمپل وراشي د ځکه به کلیک وکړئ ګور د سل په اخر کې کلیک وکړه طریقې سره خپل شي د سیمه خپل شي په خپل خوخه جوړ کی ګوره ایکوال چې کوم د کلیک کول ته کې ازو فارمولا او فارمولا دې نو څنګه سمې باب چې بر سمره شنو ټوله ته دغه کا دا سمې کا جمع کا که ضربول مربول غوړې دې نه کولای شي ایوریج راو باسا صحیح ده کنه سو کسانو جمع شوی د غره تر راو باسا ایوریج مطلب دا ټول درمیانه روپی غره تر راو باسا کاونټ کا اند د کې به ماته مینیمم میکسیمم سودی مینیمم را تر راو باسا ته ټول زیات روپی مشاته ور کړی غره تر راکا سنټیکس غلط ځکه موږ یو ځل یو په اپلای کړلو بیا په بل اپلای کړلو نو د دې نه تاسو کولای شئ چې هر تاسو اپلای کوئ په یو طریقې اپلای کولای شئ دا ختم کا او راشه دلته کې او ورته وای چې ماته سوکا میکسیمم اپلای کا نو میکسیمم کې کلیک کا اوکې ټول زیات روپۍ دي چاته ور کړی وي په دې سلس کې ته هغه دلته کې راو باسي او دا شانتي مینیمم غواړي مینیمم به راو باسي میکسیمم غواړي ټوټل راو باسي ټوټل به ته په دې طریقې سره راو باسي فارمولې ته راځي فارمولې نه پسته اوکې کوي دا ټوټل درته څنګه شولو راو وتلو دا ول لیاوټ ان شاء الله په لیاوټ کې به چې نه فاتح شوی لیکچرم خډیر مخ کې لاړلو نه سلوي د 50 منټه شو خیر دا وزغم یا
په ټیبل کې مې درته هیڅ هم نه دي پرېښي. اوس به اسایمنټ دا وي چې تاسو نه زه د ټیبل یې درکوم، تاسو به همغه شانتي سیم ټو سیم بره به خپل نوم لیکئ، ماته به ټیبل ډیزاین کوئ، په شخصي کې یې راته ولېږئ هر یو کس چې کوم ډیزاین کړلو، عکس یې واخلئ، عکس یې راته ولېږئ، ماته ورډ فایل مه لېږئ، ورډ فایل مو چې بیا اپلوډ کوئ هغه تاسو کلاس روم ته اپلوډ کړئ. صحیح ده؟ او ماته چې لېږئ ماته صرف عکسونه لېږئ د ټیبل مې چې کوم درکولو په موبایل باندې عکس واخلئ یا کمپیوټر کې سکرین شاټ واخله او ماته به ولېږئ. نو دا اوس تاسو لیاوټ د ټیبل زموږ سره ختم شولو. په ټیبل کې چې زه تاسو ته هر قسم ته ډیزاین درکوم، هر قسم ته ټیبل درکوم، هر قسم سټایل تاسو نو غواړم باید تاسو هغه رقم ته سټایل اپلای کړئ او جوړ کړئ. صحیح ده کنه؟ نو دا تاسو باید زده وي او دا ته یاد اوسي. صحیح؟ نو دې طریقې سره کولای شئ چې یو ټیبل ډیزاین کړئ، دغه سټرکچر جوړ کړئ، په کې لیکل وکړئ، ټولې خبرې موږ د ټیبل مربوطه وکړلې. ان شاء الله یو کمانډ هم نه پاتې. بیا هم که تاسو ته کوم کمانډ ښکارېدلو چې زموږ یو کمانډ نیم پاتې ده، عکس یې واخلئ ماته یې ولېږئ چې دا کمانډ پاتې ده. ان شاء الله په راتلونکي ویډیو کې به درته یو ټریک هم وښیم، را په یاد یې کړئ راته. او بیا به چې د دې کوم مربوطه درسونه پاتې دي فکچر ده، نور پکې دومره شی نشته ده. نو راځو دغه کې ان شاء الله چې دقیقاً کار کوو. انځر مینو کې درته بیخي زیات کار کوم چې دا مو سمه یاد شي او سم پرې پوهه شي. مهم ده، امپورټنټ ده. ان شاء الله یو اپشن هم نه پرېږدو. نو اسایمنټونه زه ته ټیبل یې لیږم په ګوګل کلاس روم کې هم درته اپلوډ کوم، یا چې کوم مربوطه زموږ عمومي ګروپ ده په هغو ګروپونو کې هم درته اپلوډ کوم. تاسو به لګیا کېږئ همغه شانتې څنګه ټیبل چې ما درته درکولو د نه غوښتلو مې تاسو به همغه شانتې ټیبل جوړوئ، ډیزاین کوئ به او ما ته به یې هم لیږئ په شخصي کې. همدارنګه به یې تاسو چېرته اپلوډ کوئ چې تاسو کار وګورم چې څنګه رقم تاسو طریقې سره کار کړی ده. او بیا به هغه تاسو راخلی ګوګل کلاس روم ته چې کوم ورډ فایل ده هغه به هلته کې اپلوډ کوئ. نو اټس انف فار ټوډے. نن ورځ دپاره همدومره بس ده. ان ټاټا بای بای فار ناو.